زیګونه دلته لګلانې چا غور شو ها دلته واخو لګلنې کی ممخه تا زمړه دوم تر کم کم ځای راځو نو ها دلته یو زګ دي چړای نه جوړ کړی دا سن خلق تیرا ترا زا غتر بمې زو داسې چګرو برانډا برانډا کې زو خو هاي دا فیصل مسجد غسل کې دن نه ده کانو چې تو دا غو تاسې برانډا کې بول لګر دې دادی سکری کانی بگه چولی دینا مزدومات تیرا دا پرشوی نی سپا مڑا کتا تو کو سورا گند شوی دی دا سی شوی دی شوی دیران شوی دی دنیا خلق ہوئی دا کیے گی نا نزلتی کی سین میسین نرازی